عمران خان سے دل ترازی جلسی کئی دادا کا حق دے زمن سیاسی مشر دے سیاسی جماعت مشر دے خدا غریبانان تنم تپوس نیشی کولے چلک پتی بی گناہ انسان وجر باندھے خبر ہو کا کنا نیشی کولے پخپل ہم نے کئی دئی ہم نے کری او بیا دا مان لری چندن افغانستان کی حکومت بچا دے نن خواہ اشرف غنی نیشتے نن کرجے نیشتے دا تڑلی خبر دا تپین پوئے گی دا تڑلی دا د پختنو خبره د افغانستان سره تړلې ده دا پختنو خبره د افغانستان نه جدا خونه ده جناب سپیکر صاحب دا تړلې خبره ده تړلې لہذا دا صوبائی حکومت ذمہ دار ده دا ورسره ملګری ده دای بته ورکړي دای ولا لار ورکړي دي او دا پختونخوا چې پی لوټي نو دا د پی ٹی آئی په مرسته لوټي او زما امید ده انشاءالله جمال او شوکت د پختونی مالا جواب راکا مانا سوالو کا مانا سوالو کا دسلو رو کرو رو پختنو پا مخیدر رو جواب در کوم خدا نو آیا چی تا سکلی دی او بل سکلی دی او بل سکلی دی خپلا خبرو کا بیا هم سپیکر سے کدا حکومت سوال کول غواړي دے دے سوالو کی مالا وقت راکا جب والا جواب ور کوم چی دا ټول دنیا واوری تینکیو تینکیو